السلام علیکم من یو زل بیا پلان تړلې چې نورستان خسته ولایت ته لاړ شو الحمد لله تی دو کال مخکې تلیو دو کال نه بعد هیڅ چا یو تفریح نه وکړي او درس خد نه وغسته نو فیصله دا وکړه چې ولنم هر یو کس 2000 افغانۍ واچي او لاړ شو نورستان سفر ته ګوري د انسان ته د خپل صحت او فکری صحت خو ډیر زیات مهم دی او ته فکری ارمانتیا ډیر مهمه ده نو که تاسو ته مصروفیت لري کار کوي د دوستان سره وزې شي او سفر کوي دا به تاسو هم ګټه ورسي تاسو فکر ته تاسو دوستی ته تاسو ټیم ته هم چنغه ولایت ته به اقتصادي ګټه ورسیږي نو ان شاء الله موږ دا سفر کې د تی سفر نو مکمل جداوي ځکه د سفر کې موږ ډیر زیات پروګرامونه لرو چې تاسو سره شریکو او ان شاء الله سفر کې موږ سره ځای پاتې شي تی سفر فکر کوم چې موږ سلیلش کسانو لیکن د سفر کې موږ 500 کسان یو نو غواړم چې تر اخره دا پروګرام وګورئ دا په اپیسول چول کیږي ان شاء الله تر اخره دا سفر وګورئ او بیا هغه نه بعد خپل نظرات هم شریک کړئ د سفر تاسو ته څنګه تمام شو بدون چې موږ ته خوند اخلو غواړم دا خوند هغه سل تاسو سره هم شریک کړو نو پاتې جزو فلحال منگ پر سروبی کیو باغ رئیس کے دلتا میں انشاء سار چیز کو او انشاء اللہ دلتا اوزے منگ وارو گورو پر باغ رئیس کے پلان لرو چی او مسجد جوڑ کردی خیستا چی واقعا خالی دیدن تراشی نه فقط منز عبادت تا هم دی زنان و مردان و دا پر دوانا او سنگ کسر دسی او اوڑو که غنی پارک یا کم دسی او شریخ و روڑی زی هم بندو بستو بکو ترسو پوری چی دلتا اگر دوستان چی غواری پدی لار تکل تیریگی و دوی اوزے ولی چل تکینی او واقعا دی کوم پلان چې لرم د صحتي ځای بندوبست لپاره هغه کې دوی خوند واخلي فکر کوم نو کارونه ختم دي فقط باید ته پروپوزل ولیکو تسلیم کو د ازمکه واخلو او کار په شروع کو ان شاء الله د منورې ز کار کو چې کله هم تیردلې بغری سره شي د لغمان د کجالبات او کابل لوی لار باندې دلته به زمونږ ان شاء الله کوم رستوران یا شیریا خمداسې ډیر خسته مسجد چې ډیر خسته ډیزاین باندې ودا جوړیږي او تاسو به دیدن تر ازي ګلان نور شان به هم چنن وي نو راځي تاسو ازمکه خو هم ازمکه کم ځای کې ده نو څنګه چې زمنګ ورور ولې شي یو دغه ځای دی چې کوم انتخاب شوی دی تقریبا یو مخکې ځای دی خو دا ځای به ښه وي ځکه چې اوبو ته نه ځای دی چې کوم پلان لرو هغه به تطبیق کړو په انشاءالله دا ځای ته ښودلی شي دا بد ځای نه دی دا خو دلته دا ونې دي کنه دا ونې کې مجبوره موږ داسې یو ډیزاین جوړ کړو چې دا ونې خرابې نه شي او ونې کې دا ډیزاین دی ونې داخل کې شته دی اخوا طرف شته دلته په کعبه کې چې کوم تغیرات راغلي دي د هغه ډیزاین کړی دي په حرم شریف کې او هم چند د ترکیه د نوې ایرپورټ چې دی په دې کې دا ډیزاینر یو بخش د برخه د لودله تر ته نشته نه نه ان شاء الله یو څه وګورې چې ته لاش غوښمه کوي بل وګورې کی ولا وقین سایت خراب ده نه پرو نشته دا خو وقین سایت خراب ده د تا فقط د تختی بو اصل شي چی تو شي کاشي رئیس یو او تختی او څه واخ اصل شي په دې کار سره کوم نه ها ها سید د من انجینر سره فکر وکړه چې چی بو ته بودی جو غت پلان کا دا به ته برابر کو ان شاء الله السلام علیکم وعلیکم السلام ایسه ډېر کرام کړه او ټول کسان ته ډوډۍ برابر کړې وغه بل ورکول ته موږ پرین خودلو اوس ډوډۍ شوه د فقری سیب شه ډوډۍ نه پاتې شو دا سزا ده پرې چې ډوډۍ ونه خوري او لار کې وسره خبرې کوو ان شاء الله زوچ نه وخت لري ځکه سفر زموږ ډیر اوږد دی من په لغمان د زرکه کې یو لغمان شریف کې البته الماس ته ماتلې و غامې شلېټ وی نن بیا ځان ثبوت کړ چې لېټ دی نو موږ به شریک مشوره کوو چې سزا ورکو چې دا غوې به سره ګورو او فلم کو تاسو وګورئ ان شاء الله صحیح ده اوس بیا هم لېټ دی ها
زه خو تقریبا سهار چې تاجود ته جک شوم مګرم بیا غن بعد منځو کا مانځنه ورس تر ذاتی پاسلم ترتیب می جوړ کا سلام علیک خدا گوا والا وره هي خیرن نو دا گاډه چې د بل چا سره ستبنه نه درلو د لاغه مورته پیدا کړم موبایل نور پیدا کړ د خدای بالا کارونه پکې ورونو موږ هم دا اوس ننګلام ته رسېدلي وو د ورونو اکرام کړی وو موږ ته ډوډۍ راکړله دوی ته اجر ورکړي نو انشاءالله اوس فکر کوم دنه بعد د نورو خلکو څلوسه سفر دی لیکن زموږ استاو درېدل که موږ سره یو ځای کړو نو زموږ حتما شپږوسه سفر جوړېږي مطمئن یم چې لاره کې به نور شیان هم ګورو او فکر کوم چې وخت ضایع کېږي ځې چې ځو تقریبا من اتنیم بجی جو سم لار کر وان یو لار لا پات دا لار واقعا خراب شوی سلابونو سره پولونه ول شو دی سوغ هم چې کابل ناراضی نو مطمئن اوسه چې تاسو غټ موټر راوړی کوړو کې موټر نو کول شي په کونال کې ودروي او نور موټر چې کملنی موټر غوي کراج ده چې لار واقعا خراب ده زمون ډیر موټر شاته پاتې شوی دی او ته انتظار کو زول تیز راغلم تاسو معلوم دی تیز ما زګر تیز راغلم ان شاء الله یو نیم صد نولار پاتې ده الته هم ځان رسو ان شاء الله چې راځي سبا ته پرون بډیر ګورو لیکن فلال همدومره بس ده لار کوم سره اوسې نو جالب خبر شته ده دوستانو امدا اوس یولس او پنځلس دقیقې شپه موږ تقریبا سهار وو بجې شپږ بجې پلان تر لوخو بجې وتلو دومره وخت دغه سفر ونیو او مل درم زه وخت تو سړیم ټول سټډیو ان شاء الله سبا تاسو موږ ډیر خسته پروګرامونه وړاندې کوو لیکن دومره ته مې سفر وخت اوګده چې سوګم غوړی راشي باید دا ټول سفر پلان کی خصوصا لار خراب ده باید یو موټر روډي چوکل شي دل تراشي زما مشو دا وی چې سوالي موټر روډي کې غټ موټر نه لري نو ډیر من جو سپورنا ویډیو کتله سب دا ویډیو به اپلوډي کوم ان شاء الله سبا ته به نور ویډیو هم اپلوډو ځکه پلان نه ډیر زیات دي غوړ تاسو ټول دغه سفر خپل شریکو ته سو تاسو هم ګوري چې افغانستان کې موږ دومره خسته زینه لرو ضرورت نه شخپل پیسې بیرون مصرف کو دل تراشو دغه کم خل تجوان کې کم تجارتونه دي کم ټولنه دي دوی کې شپه کول د روډي او خرو سودا او کو پر خپل ملک اقتصاد قوي کو هم دغه شی اقتصاد جوړیږي دی او ملک جزاک الله خیر تاسو پوری تاسو پوری السلام علیکم